والزيني تو صورك. ها ها صورك عندي بنغلوطة دي ضغطة صورة خاموشة في كل زينة دي. كنا لي كنينا كي يجي لو اني مكو اللي جاي كنا نقول لو اني مكو هاي دولة قولي منها تاي تقول ولا ما ها ما غيو دايو ها دا دا دي خوافة نا دا غيو دايو خاصة مرتبورة نا ما غوي وابلو دا دونا دا خوني غرانا تاسو کوڅه کوي پارک ته کوزيږه کنه زو ابا کله غونته دا ولدا کوي نو ابا دا ول پارک ته زو بیا زو تا ښه نه زه دور پیسې زو کې ور پښه لپټم په کې تي ابا زو کې که پسه کې ابا زو کې کنه نو دې ته ناراضي ابا لا ول دې ته زو دې ته لږ ورشه کنه دوه منټه لا تاسو ورشه کنه کنه تاسو پوښه زیات ټیم منا لے او یلیزا مزه بدغه بدغه مزه دا ټول دا دروازه مزه کوته بند کا او مزه